أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, تاسو ټیچر انجینیر کلیم الله ډایریکټر برایټ فیوچر انسټیټیوټ بټخیله ملکند نه حاضر یم تاسو سره د سبجیکټ اپریټینګ سیسټم کوم چې ډي ای ټي سبجیکټ دی او د هغې د لیکچر نمبر 4 سره تاسو سره حاضر یم. په ننني لیکچر کې به مونږ کوم چې د اپریټینګ سیسټم مختلف اگزامپلز دي نو په هغې باندې به مونږ تفصیل خبره کوو چې کوم اگزامپلز دي اپریټینګ سیسټم کې کم اپریټینګ سیسټم راځي دا تاسو پریکټیکلی دلته زده کوئ. دا ما هایلایټ کړله دې کې زموږ سره د اپریټینګ سیسټم مختلف اگزامپلز دي او په هغې کې د لینکس، یونکس، میک، سولریز، ډاس، ډیسک اپریټینګ سیسټم، ونډوز 95، ونډوز 98، ونډوز می، ونډوز سرور، ونډوز 7، ونډوز 8، ونډوز 10، انډرایډ، آیوز او آیفون دپاره آیپیډ، آیپوډ دپاره آیوز اپریټینګ سیسټم. دا مختلف اپریټینګ سیسټم دي. اوس ون بای ون موږ دلته په تفصیل باندې وایو. لینکس دا ډېر مخکینی اپریټینګ سیسټم دی چې کم زموږ سره مخکې راوتی او د نیټورکینګ دپاره اوس هم ډېر زیات یو سټرانګ اپریټینګ سیسټم کنسیډر کیږي. یونکس چې دی نو دا په سی پلس پلس کې دا اپریټینګ سیسټم جوړ شوی او ډیولپ شوی. میک میکنټاش دپاره دا سټینډ کوي. سولریز دا هم اپریټینګ سیسټم دی. ډیسک اپریټینګ سیسټم ډاس چې دی دا تاسو اوس هم دا تاسو اوپن کولی شئ. په دې کې به پبلیک انوایرمنټ کې د کیبورډ په ترو باندې به کار کیدی شو او په دې کې به داسې دغه کار نه کیدو چې کم زموږ سره په ماوس باندې کم کار کیږي او آیکن به پکې نه و. لکه زه اوس د دې اگزامپل ته راځم تاسو ته ډاس چې دا پروګرام کولاوهمه دې دپاره زه راغلم دلته اپیس بټن ته دې ته وینډو بټن وایي. دلته ما ولیکو سی ام ډي او انټر مې پریس کوو. تاسو دا ګورئ دا چې کوم زموږ سره کولاو شو نو دا زموږ سره چې کوم پروګرام کولاو شو دا ډاس دی. دلته تاسو ګورئ چې دلته ماوس کار نه کوي. تاسو به اوس وایئ چې ماوس په دې باندې کرسرینګ کوي خو دلته تاسو څه شي داسې په ماوس باندې په نظر باندې نه راځي چې زه په باندې ډبل کلیک کړم یا سنګل کلیک کړم او یا رایټ کلیک کړم یا لیفټ کلیک کړم او زما سره کار وکړي. دلته هر یو کار چې دی هغه په کمانډ بیس باندې کار کوي. لکه زه دلته لیکم ډي آی آر دا یو کمانډ دی. ډایرکټري مطلب دی زما سره دا سی فولډر چې دی دا زما سره کولاو که سی فولډر یې کولاو کو پای کې دا فولډر یې دا فایلونه موجود وو. اوس فار ایگزامپل زه د سی نه ډي ته تلل غواړم نو ډي ډبل ډاټ په ورکړم نو دا به د یو ډرایو نه ما زه سویچ کړم بل ډرایو ته. د سی نه مطلب دی زه راغلم ډي ته. په ډي کې ما دلته ډي آی آر ډایرکټري ولیکل نو ډایرکټري چې په دې کې چې کم فایلونه و نو هغه یې ماته ټول کولاو کړله. اوس که دې نه زه وتل غواړم دلته به بیا کمانډ ولیکم ایګزیټ د دې نه به زه راوځم. نو دا مخکینی اپریټینګ سیسټم زو نو دا اپریټینګ سیسټم چې کوم و ډاس دا ډیسک اپریټینګ سیسټم. بیا ونډوز 95 راغله. په 95 کې مایکروسافټ دا وینډو انټروډیوس کړله. بیا ونډوز 98 راغله. په 98 کې دا هم ډېره ښه وینډو وه. په 2000 کې بیا مایکروسافټ والا بل یو وینډو راوباسله او هغې ته یې وی ونډوز می فار میلینیم. ونډو سرور کم چې په سرور وینډو په سرور کمپیوټر کې کار کوي نو هغې ته وینډو سرور ویل کېږي. ونډو 7 نن سبا چې کوم مونږ په خپل موبایلو کې په خپل کمپیوټر کې کوم وینډوګانې استعمالو نو هغه ونډو 7 دی. ونډوز 8 ونډوز 10 دا نن سبا کامن دی چې کوم په عام کمپیوټر کې دا انسټالیږي. انډرایډ چې څونه سمارټ فونز دي نو په هغې کې چې کوم اپریټینګ سیسټم انسټالیږي نو هغې ته انډرایډ وایي. دا خبره تاسو زده کوئ چې ستاسو په سیمسانګ کې یا ستاسو په اوپو کې یا په ټیکنو کې یا تاسو ایکس وائی زیډ چې کوم موبایل تاسو استعمالوئ نو دې کې چې کوم اپریټینګ سیسټم انسټال وي نو هغه انډرایډ دی. او بیا چې آیفون کې کوم اپریټینګ سیسټم انسټالیږي نو هغې ته آیوز ویل کېږي. آی او ایس آی پر آیفون او او پر اپریټینګ او ایس پر سیسټم مطلب آیفون اپریټینګ سیسټم. دا په آیفون موبایل کې او په آیپاډ چې کوم ټیبلیټ دی دا په هغې کې انسټالیږي او په هغې کې دا استعمالیږي. نو دا مونږ د اپریټینګ سیسټم مختلف اگزامپل ووی. ما تاسو ته هغه اپریټینګ سیسټم ووی چې په کمپیوټر باندې انسټالیږي. هغه اپریټینګ سیسټم مې هم درته ووی چې کوم په موبایل فون باندې انسټالیږي. امید لرم چې دې لیکچر نه به تاسو زده کړی او کوم چې ما پریکټیکلی د ډاس پکې لږ ټچ ورکړو نو هغه هم تاسو د هغې نه ښه
کافی استفاده حاصل کړي. اوس ورکې اجازه خپل ټیچر انجینر کلیم الله ته په لوی الله سپارم. د الله په امان.